الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن دعا بدعوته ومن اهتدى بهداه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ده پیغام گرانو محترمو اوریدونکو سامعینو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العالمین د ډیر زیات کرم والا دے او د الله د کرامت لوی نه خدا ده چې د انسان د پاره داسې عبادت هغه فرض کړی دی چې مسلمان کولی شي په دغه عبادت سره الله تعالی ته خپل ځان ور نږدې کی، په همدغه عبادت سره خپل ځان د الله تعالی ولی جوړ کی. نو دا د الله رب العالمین په منګه او تاسو باندې لوی کرم دی. په دغه عبادتو کې یو عبادت روژه ده. دا روژه الحمدلله دا ټول مسلمانان یې د رمضان په میاشت کې نیسي. وړاندې لیدې تاسو به ډیر زیات فضائل اوریدلی وي، تاسو به د روژې ډیر احکام اوریدلی وي، خو د پیغام ټی وی دا نشریات او دا سلسله بیخي ډیر زیات امتیاز لري. ان شاء الله په دې سلسله کې به موږ دا زده کړو چې دا روژه په دې باندې الله رب العالمین انسان ته څومره کرامتونه وربخي، الله تعالی د دې روژې په سبب باندې په انسان څومره مهربانۍ او څومره رحمت کوي. په دې روژې سره انسان د الله رب العالمین په جنتونو کې کوم کوم مقامونه حاصلولی شي. د رمضان د میاش متعلق نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وای من صام رمضان، من هغه مسلمان او مؤمن بنده چې هغه د رمضان د میاشت روژه ونیسي ایمانا واحتسابا، دا روژه په دې خاطر ونیسي، دا روژه په دې خاطر ونیسي چې یو ډاکټر ورته وصیت کړی دی چې ستا د صحت دپاره ښه ده، نه، ایمانا په روژه باندې ایمان وي چې دا الله تعالی په ما باندې فرض کړی ده، په دې سره زه ثبوت الله تعالی ته ورکوم چې اے الله زه ستا یو فرمان بردار بنده یمه. واحتسابا، او دا روژه چې نیسي په دې خاطر یې نیسي چې الله تعالی په دې باندې ما ته اجر او ثواب راکوي، که د ایمان بنیاد او د اجر او د ثواب په بنیاد هر مسلمان دا روژه ونیسي غفر له ما تقدم من ذنبه، نو بخشش به کړی شي د انسان او مسلمان مؤمن بنده ته ټول هغه ګناهونه چې دنه مخکې شوي دي. نو دا روژه او رمضان میاشت یو مقام لري. هر هغه مسلمان چې هغه د روژې د میاشتې خاص خیال ساتي، الله تعالی ته تقرب ګڼي، ایمان یې ګڼي چې په الله تعالی باندې زما ایمان دی، او دا روژه نیول د دغه ایمان یوه برخه ده، نو دغه انسان ته الله تعالی ټول ګناهونه وربخشش کوي. ان شاء الله مزید نور فضائل د روژې دا موږ داسې بیانولی شو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، نبی صلی الله علیه وسلم عادت دا نه و، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي صومو لرؤیته و افطروا لرؤیته، د رمضان د میاشت روژه نیول دا به یو عام اټکل نه وي، دا به یو عام تصادف او اتفاقی خبره نه وي، بلکې خلق به د دې استقبال دپاره وخت اوباسي، دا به خلق څاري د اهمیت د وجې نه، د مزید اهتمام د وجې نه چې دا میاشت دا کومه میاشت ده، په دې کې الله تعالی قرآن کریم نازل کړی دی، په دې میاشت ده، دې میاشت ته الله تعالی فضائل ورکړي دي، نو انسان به دا میاشت داسې عادي نه ګڼي، د دې به خاص خیال ساتي، څو ورځې ورته پاتې دي، سبا ده، بل سبا ده، آیا میاشت ولیدل شوله و نه لیدل شوله، حتی د میاشت په لیدلو باره کې هم په هغه چا کې عدالت شرط دی چې څوک چې دا میاشت ما لیدلې ده، دومره یې دا به تصادفي خبره نه وي، دا به اتفاقي خبرې نه وي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي
د مزید اهتمام د وجې نه چې اے مسلمانه دغه د رمضان د میاشت دا که هر چا ولیدل او په هغې کې اسلام او عدالت هغه شروع چې هغه اسلامي دین مونږ و تاسو ته راښودلي دا پوره یې صومو لرؤیته د رمضان د میاشت د لیدو سره تاسو د دې میاشت دا روژه ونیسئ او چې پرېدې او چې کله انتها ته میاشت ورسیږي نو د هغې کله چې د رمضان میاشت انتها ته ورسیږي په ډېر یو ښه انداز باندې به خلک دا رخصتی و افترو لرؤیته د اختر میاشت یا د شوال میاشت چې د هغې دا میاشت نه لیدل شوې تر هغې پورې به خلک رمضان میاشت نه پرېږدي. نبی صلی الله علیه وسلم موږ ته دا راښودلی دی چې کلم تاسو دا نهشتم د رمضان دا یې دا میاشت ولیدله نو نهش روجې دي تاسو سبا اختر وکئ. که تاسو باندې دا فضا خړه پړه شوله وریز شوله فاکملوا العده 30 نو تاسو د رمضان د میاشت دا دیرش عدد دا پوره کئ دومره د اهمیت د وجې نه. نو دا چې روژه کوم فضایل لري مسلمان څنګه د دې استقبال کولی شي انشاء الله د دې مزید وضاحت مونږ و تاسو اخلو. اولنی فضیلت دا ده چې په اسلامي دین کې روژې ته سیاحت ویل شوی دی. الله رب العالمین فرمایي التائبون العابدون الحامدون السائحون د ټولو صحابو مفسرینو د تابعینو تر دې وخته پورې دې اتفاق دی په دې باندې چې د السائحون نه مراد هغه خلک دي چې هغوی روژې نیسي. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه د سورة تحریم په آیات کې فرمایي عسى ربه ان طلقكن ان يبدله ازواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات كده سائحاتنا صائمات هغه بیبیانی هغه مسلمان خزی چې هغه بروجی نسی ذات مراد دی. همدارنګ عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنه فرمای وكل ما ذكر الله في القرآن السياحة هم الصائمون في القرآن الكريم كي چرتهم الله تعالى دي سياحة ذكر كده دي سائحين ذكر كده دي ده هاغن مراد صائمين دي. همدارنگا أبو عمر العبد فرماي الذين يديمون الصيام من المؤمنين سائحون هاغ مسلمانان مؤمنان بندگان دي چه هاغوی دروجی پنیولو کی همیشوالے کوي همیشه د پاره دوی د الله تعالی د خوف او د الهی خشیت د وجې نه چې دوی روجوي. دویم فضیلت دا دی چې روژه داسې عبادت دی چې په ټولو عباداتو کې چې دا څومره اجر او ثواب لري بل عبادت دومره اجر او ثواب نه لري. د ابو امامه رضی الله تعالی عنه نه روایت دی فرمایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو لخکر تیار کړ هغې لخکر کې زه هم وم وایي زه راغلم ما نبی صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل د الله پیغمبره زما دپاره د شهادت سوال وکړه چې الله تعالی ما ته شهادت روزي کړي الله تعالی ما شهید کړي او د شهادت دغه مقام الله تعالی ما ته راکړي. وایي نبی صلی الله علیه وسلم د دې په ځای باندې چې ما ته د شهادت زما لپاره د شهادت دعا وغواړي وی هغه دعا وکړه چې اللهم سلمهم وغنمهم اے الله ټولو ته خیر ورپیښ کړي اے الله د ټولو حفاظت وکړه یا الله ټول سالمین وساته او یا الله دې ټولو ته غنیمت ورکړه. وی موږ جنگ جګړه او جهاد وکړو وی الحمدلله موږ ټول روغ جوړ راووتلو موږ ډیر زیات غنیمتونه هغه لاسته راوړل. وإذا النبي صلى الله عليه وسلم تراغلم ده الله پیغمبره دغه جهاد په دوران کې ما ستاسو نه پوښتنه وکړه ستاسو نه می سوال وکړه ده الله پیغمبره زما د پاره د الله تعالی نه شهادت را وغواړه چې ما ته الله تعالی شهادت را کی خو تا زمون د خیر او خیریت لپاره دعاګانې وکړلې د الله پیغمبر اوس داسې عمل ما ته وخایه چې الله تعالی ورباندې ما جنت ته بوزي. وایي ما ته نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل علیک بالصوم فانه لا مثل له
اے ابو امامہ روجی و نس روجی دروجی د عبادت پشانتا بل عبادت نشته چې دا څومره ثواب لري څومره اجر لري څومره فضیلت لري او انسان نور باندې الله تعالی ته څومره ډیر گرانی دلی شي علیک بالصوم روجو ته کار وایا الله تعالی ته خپل ځان په روجو په نیول باندې ورنږدې کا د الله تعالی جنتونو ته خپل ځان د روجی په نیول باندې چې دغه داخل کا نو دا د نبی صلی الله علیه وسلم وصیت ده چې روژه داسې عبادت ده چې دومره اجر او ثواب لري چې بل عبادت یې نه لري. له دې وجې نه ابو امامه رضی الله تعالی عنه به ډیر زیات په کثرت سره روژې نیولې. صحابه کرام فرمایي لا یرا فی بیته الدخان، د ورځې به د دې په دې کور کې بالکل لوګی د اور اثرات دا نه لیدل کېدل. چې کله به خلکو لوګی د ده په کور کې وکتو نو خلک به پوه شول عرفوا انه قد اعتراهم الضیف، خلک به پوه شول، صحابه به وپوهېدل چې دې کور کې د اور اثرات او دا لوګی چې دی شاید دوی کره میلمه راغلی، دوی د میلمه په عزت او احترام او قدر باندې مصروفه دي، هغوی دپاره تیاری کوي. د دې نه بغیر به ابو امامه رضی الله تعالی عنه روژه و. دریم فضیلت د روژې دا ده چې الله رب العالمین د روژې اضافت خپل ځان ته کړی دی. دا موږ و تاسو ته راښیي چې دا دومره شریف عبادت دی چې الله تعالی اضافت خپل ځان ته کړی دی. دا دومره د عظیم قدر او احترام والا عبادت دی چې الله تعالی نسبت خپل ځان ته کړی دی. حدیث کی راضی د ابو هريره رضی الله تعالی عنه نے روایت دے فرمائی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی چې الله تعالی فرمائی کل عمل ابن آدم له الا الصوم، د انسان هر عبادت د هغه لپاره دی بغیر د روزې نه. دې مطلب او معنا دا ده چې انسان کله هم یو عبادت کوي الله تعالی د هغه اجر او ثواب انسان ته ورخودلی دی. حج دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمای چې اجر او ثواب دومره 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 دی. یا مثال په تور د سهار او د ماخوستن مونځ دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمای چې دا ماخوستن لمونځ څوک وکړي لکه نیمه شپه چې د تهجد کړي نوافل کړي، د سهار مونځ څوک په جماعت سره ادا کړي لکه ټوله شپه چې د تهجد کړي او د نوافل کړي. همدارنګه نور ډیر زیات عبادتونه چې د هغې اجر او ثواب نبی صلی الله علیه وسلم موږ او تاسو ته راښودلی دی. روژه داسې عبادت دی چې د دې اجر او ثواب الله تعالی زموږ او ستاسو نه پټ ساتلی دی، چې دې به څومره اجر وي د الله تعالی ته دې پته ده. نو بیا الله تعالی فرمایي حدیث قدسی دی فانه لی وانا اجزی به، دا روژه زما دپاره ده او روژې باندې به د خیر او د برکت بدلی همدا زه ورکوم. دومره بدلی چې الله تعالی ته پته ده، دومره اجر او ثواب چې الله تعالی ته پته ده. بل فضیلت د روژې دا ده چې په دې سره د انسان درجې پورته ځي. امام مناوی رحمه الله فرمایي وي الله تعالی چې د حدیث قدسی کې فرمایي چې وانا اجزی به، د روژې اجر او ثواب دا ما پورې مختص دی او د دې اجر او ثواب به انسان ته زه په خپله د قیامت په ورځ باندې ورکومه، حتی د دین ملائک هم نه دي خبر. نو امام مناوی رحمه الله فرمایي وایي دې کې د روژې هغه عظیم اجر او ثواب ته اشاره ده، وایي ځکه چې کله کریم ذات په دې باندې موږ و تاسو خبر کړو چې هغه په روژې باندې بې تحاشا اجر او ثواب ورکوي او بغیر د واسطې نه ورکوي، نو دا یو عظیم شرف دی د روژې دپاره او د انسان دپاره چې د انسان درجات ورباندې چې دی هغه پورته ځي. او انشاء الله مزید به دا نور هم وپیژنو. بل فضیلت د روژې دا ده چې الله رب العالمین په خپله صمد دی. الله پاک خوراک او څښاک ته هیڅ قسم احتیاج نه لري، الله تعالی صمد ذات دی. نو د طعامونو نه د خوراکونو نه د شرابونو نه استغنا دا د الله رب العالمین صفت دی.
نو په دې دا روژه چې څوک نیسي په دې انسان کې د دغې صفت یو اثر پیدا کیږي، خدا په دې شرط چې خالص د الله تعالی د رضا په خاطر باندې به وي. امام قرطبی رحمه الله فرمایي وان اعمال العباد مناسبه لاحوالهم الا الصيام، د بندگانو چې څومره اعمال او عبادتونه دي دا د هغوی د وسو د هغوی د حالتونو سره چې کوم دی هغه موافق دي بغیر د روژې نه. روژه چې کوم ده، روژه مطلب دا چې خوراک نه کول، څښاک نه کول، دا الله تعالی صفت دی. نو دې د وجې نه د دغې صفت په اثراتو باندې خپل ځان الله تعالی ته ورنږدې کول دا ډېر یو عظیم وسیله ده، دا ډېر یو عظیم عبادت دی. او په دې باندې الله تعالی ته انسان ډېر نږدې کېدلی شي، په دې سره انسان د الله تعالی نعمتونه او جنتونه هغه ډېر ګټلی شي. بل فضیلت دا دی د روژې چې کله الله رب العالمین د قیامت په ورځ باندې فیصلې شروع کړي د خلکو په منځ کې، د هغې د مظالمو د زیاتی او د ظلم، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي و دا حدیث چې دی چې وصوم لی و انا اجزی به، د دې اثرات همدغلته بیا راښکاره شي چې الله تعالی د انسان دا ټول نیک اعمال دا د ګناه او د ظلم او زیاتی په مناسبت باندې په مظلومینو باندې تقسیم کړی شي. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت په ورځ باندې به یو سړی دو غرونو په شان ته اعمال راوړي، دا تلاوتونه، دا حجونه، دا زکاتونه، دا ذکر و اذکار او تلاوت دا به را روان کړي، هر سړی به وچېره دا جنتی دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې ورسره الله تعالی حساب او کتاب شروع کی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې ورسره الله تعالی حساب او کتاب شروع کی د ده په رجسترونو کې به ظلم او زیاتی دا ډیر زیات وي، د دې انسان دا عبادتونه دا به راواخیستل شي او دا به په دې ټولو مظلومینو باندې وویشل شي بغیر د روژې نه. نو دغه ځای کې به روژه خپل اثر دا د انسان ته ورزده کړي چې ای انسانه، چې زما د وجې نه به ته وږې تږې ګرځېدلې، هغه وچ او خوله او وچ حلق به ګرځېدلې، هغه وچه معده به ګرځېدلې، هغه تشه معده به ګرځېدلې، نو دغه وخت کې د هغې اثرات دا راښکاره شي. نو دې د وجې نه هر یو معصیت چې کوم دی هغه د طاعتونو کفاره لري، یعنی هر معصیت په بدل کې به الله تعالی ستا اطاعت راخلي، ستا عبادت به راخلي او بل چا ته به ورکوي بغیر د روژې نه. فانه لی و انا اجزی به، ځکه الله تعالی فرمایي چې روژه دا زما دپاره ده او د دې بدل او اجر او ثواب دا به زه پخپل ورکوم. حتی موږ مخکې زده کړل چې ملائکو ته د دې معلومات نشته ده چې د روژې به څومره اجر او ثواب وي. بل فضیلت دا ده چې په روژې سره الله تعالی د انسان خطیئات گناهونه دا رجعی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې فتنه الرجل فی اهله و ماله و نفسه و ولده و جاره یکفرها الصیام، کله چې انسان دا په خپل اهل او مال او نفس بچیانو او ګاونډیانو کې د ګناهونو په سبب باندې گرفتار شي او گرفتار شي او گرفتار شي، الله تعالی دغه ګناه په روژو سره چې دی بخي. انسان چې څومره روژې نیسي الله تعالی ته دغه ګناهونه رجعي او داسې پاک صفا شي لکه په ژمي کې چې یو بوټی هغې پاڼې وچې شوي وي او باد او سیلۍ راشي او د هغې نه ټولې هغه پاڼې په ځمکه باندې راوغورځي. نو الله رب العالمین دې موږ او تاسو ته توفیق راکړي چې دا روژه داسې ونیسو چې څنګه اسلامي دین زموږ او ستاسو نه غواړي، روژه داسې ونیسو چې څنګه د روژې خپله تقاضا ده. الله رب العالمین دې موږ ته د ټولو عبادتونو توفیق راکړي او زموږ عبادتونه الله تعالی قبول او منظور وګرځي. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. The
پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.